راځئ چې د یوې څانګې ګلونه شو ملګرو، راځئ چې الفتونه شو ملګرو. یو ورځې د ځان ځانې دغه سیلاب مبولو کې، راځئ چې دې سیلاب ته دیوالونه شو ملګرو. منزل ته برسان د رهبر پر رهبرۍ کې، منزل ته برسان د رهبر پر رهبرۍ کې، راځئ چې یو आवाज یو قدمونه شو ملګرو. د بهادر چغرزی به دغه شعرونه باندې د خپل نور چغرزی د ډاخه سلامونه قبول کړي. ملګرو دا مهال یو داسې شخصیت سره مناسب جوړ شوی دی چې د پښتو په ژبې مین د پښتو یو داسې خلیق کوي. زمونږ سره ښاغلی زمونږ نننی میلمه ساګر تنقیدي صاحب، مننه کوم چې تاسو وخت راکړو او زمونږ دا وخت په قیمتي کو. یو جهان ستا مننه ګله چې راغلی، مونږ د دې قابل وکړل چې ستاسو سره خپل خیالات او خبرې شریک کړو. ډېره مننه ستاسو. یو مورا نظم دی مسافر. یو څوک به نه وي چې د هغه کور په خوا کې غږ کړي، یو څوک به نه وي چې زما د زړه اواز ورسوي. هغې کوڅې ته ورشي چې یو د غوز ونه ولاړه هلته، چې ای د کلي خلکو غږ واورئ. یو لیوني به دلته دې خاورو کې لوبې کړلې، یو لیونی به هر سهار د دغه غوز د لاندې سرې ګریوان او خپې ابله ولاړو، یو لیونی به ورته هر وخت کنځلې کړلې چې ته زمونږ کوڅې ته ولې راځې. دلته دا خلک تا ته نه دی معلوم چې مینه نه پیژني او نه د مینې په انداز پوهیږي. او ښکته بره به یې وکتل، بیا به یې زر د لاس ګل کړی رومال زما په جیب کې کېښو چې ځه په دغه باندې صبر کوه. بیا دلته مه راځه منت کومه، سپینې منګولې به یې جوړه کړې راته او د بڼو په څوکې اوښکې به یې وځلېدې. او بیا زه ډېر لرې لاړم چې نه مې غږ د لیونتوب تر ځینه غږ د فریاد، خو نن مې ډېره په زړه وورېدې. ما خو دا لوز ښه پالنه وکړه، خو اخر زه انسان یم، دا مې رات مړی زړه مې نه صبرېږي. بس چې د دې خبر شې چې لیونی ژوندی دی او ستا د رومال سره تمامه شپه خبرې کوي، ستا په نوم نظم او غزل هم لیکي. بس دومره حال ورته بیان کړی زما. یو څوک به نه وي چې تر هغې کوڅې زر لاړ شي او په یو غږ ووایي زما د غرونو پناه یاره، چېرته په خیال کې دې رازم که هېر دې کړم. یو څو شعرونه ویل ستاسو د ښار زندګي کوم رنګه ده، ویل ستاسو د ښار زندګي کوم رنګه ده، ما ویلې خاورې په بڼو ګرځو، او ویلې زما د بڼو کوم تاسو روړې، ویلې زما د بڼو کوم تاسو روړې، ما ویلې زړونه په چړو ګرځو. او ویل تاسو نارې د افغانانو نه اورئ، ویل تاسو نارې د افغانانو نه اورئ، ما ویل غوږونه د کڼو ګرځو. او ویل یې پښتون وجود او دومره نری، ویلې پښتون وجود او دومره نری، ما ویل غمونه په دړو ګرځو. او د دې نه پس یو غزل د سره شریکوم، زوړ غزل دی. د اترنګ په بوی وهلې اوبه څکمه، او ستا د لپو نه وتلې اوبه څکمه، په باران کې سرتور سر چرته راوځه، ستا د زلفو څڅېدلې اوبه څکمه، په باران کې سرتور سر چرته راوځه، ستا د زلفو څڅېدلې اوبه څکمه. او موږ به خاورې د نړۍ خلک غلام کړي، موږ به خاورې د نړۍ خلک غلام کړي، زه د کاڼو شرنګېدلې اوبه څکمه. ساقي ته د شنې او سرې اوبه سنبال که، ساقي ته د شنې او سرې اوبه سنبال که، زه د واورو رغړېدلې اوبه څکمه. او کراچۍ ده د باران خړې اوبه دي، کراچۍ ده د باران خړې اوبه دي، غریبي د ړپېدلې اوبه څکمه. او چې د بنګو د ځنګل په منځ تېرېږي، چې د بنګو د ځنګل په منځ تېرېږي، خپل وطن کې بنګېدلې اوبه څکمه. او بخارات دي چې هم واورې هم باران شي، بخارات دي چې هم واورې هم باران شي، د ساګر نه الوتلې اوبه څکمه. هر چا نیولی لور چې غاښونه خپله پیره، هر چا نیولی لور چې غاښونه خپله پیره، قتلیږي مې تنکي تنکي ګلونه خپله پیره. او کونتره مې د امن د ښکاریانو سپو ترمنځ ده، کونتره مې د امن د ښکاریانو سپو ترمنځ ده، په سرو وینو یې سره د سپین سانګونه خپله پیره. او په مونږه
د سپینګیرو بددعا یې راپسې دي په مونږه د سپینګیرو بددعا یې راپسې دي په مونږ لا چې غورځېږي نه تندرونه خپله پیره او مونږ ناستو د سانګونو انتظار کې الوتو ته مونږ ناستو د سانګونو انتظار کې الوتو ته په مونږه قیدخانې وې خپل کورونه خپله پیره مننه او د مینې په پړوو مې د منزل مزل شروع کړو د مینې په پړوو مې د منزل مزل شروع کړو اوس ولې که د عشق تعویضونه خپله پیره خونخوار سپو مې مخ نوکاري کړی زخم کړی خونخوار سپو مې مخ نوکاري کړی زخم کړی پټۍ د رنجو کتور خالونه خپله پیره او په نور کې د جانان مې روح جدا او جسم جدا وي په نور کې د جانان مې روح جدا جسم جدا وي قبلې کې به که نه دغه منځونه خپله پیره مزدور یمه د لاس کرښې مې ښې واضحه نه دي مزدور یمه د لاس کرښې مې ښې واضحه نه دي ته ګوره په توکل توکل پالونه خپله پیره او مالګین شمال وریږي د ساګر چپې خوځېږي مالګین شمال وریږي د ساګر چپې خوځېږي هوا راوړي ریخمین زلفې تارونه خپله پیره ګېډې زلفې خورې وړي او د بتې غاړه دنګه دانه را چیلونګه په دغه کوڅه لاړ نشې خراب بشې ملنګه دانه را چیلونګه نو زلفان په مخ تار تار کا باڼه قطار قطار کا او د زړه نه یک هزار کا د ژوند نغمې راخیږي یا د ترنګه او یا د چنګه دانه را چیلونګه اوبه مو شرنګېدلې په بنګو بنګېدلې او د غرونو پرېوتلې بری به څنګه نه وړو دا ورنګ نه تر پیرنګه دا نه لا چیلونګه مننه جي او جنا مو بابا کړی اقبال مو دی منلی ایوب مو دی ښاغلی اوس وایه وفادار درته ثابت کړم ځان څنګه دا نه لا چیلونګه او سپوږمۍ ته ختل غواړو انسان جوړېدل غواړو شعور خپرول غواړو باداره نور قرار شه مونږ ستړي شو د جنګه دا نه لا چیلونګه او مونږ لرم افغانان یو مونږ برم افغانان یو د امن ځای کې هم یو د شرم افغانان یو زمونږ خوشناخت کېږي د رنګه غنم رنګه دا نه لا چیلونګه بنګړو اشقان کړي پیالو مې خواران کړي پراته زړونه درګړي قسم دی چې مړه کېږو یا د شلنګ او یا د کړنګه دا نه لا چیلونګه مننه جي او که ځانه ناخبر یو که ځانه مرور یو په خوی رنګ د ساګر یو د ځمکې خلک ټول مو خبردار دي د غورځنګه دا نه لا چیلونګه انشاءالله بیا به راځو تر یو نوي ویډیو سره د هغې پرې د خپل ورور نور شغلې د اړخه سلامونه قبول کوي د الله په امان